Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. In the class first year biology, chapter number 8, diversity among plants, the topic the evolution of alternation of generation. Evolution manga wayo chiro ro pe organism ki tabdili razi nagay ta manga wayo evolution. Alternation of generation matlab da re chiyo bute re the buti bajwan ke yodwa moke ya yodwa phases da si razi چې دا هغه پیزیس په درمیان کې په دې بوډي کې څه چینجز راشي نو هغه چینجز د بارا موږ ایولوشن اف الټرنیشن اف جنریشن دا ټکه چې موږ استعمالو دا د بوم موقع دا د پیزیس کم یوري یو ته موږ وایو سپوروفایټ ګامی ته موږ وایو ګیمیټوفایټ سپوروفایټ ته موږ سپوروفیټیک جنریشن هم وایلی شو ګیمیټوفایټ ته موږ ګیمیټوفیټیک جنریشن چې دا ته موږ وایلی شو د سپوروفیټیک جنریشن نه ګیمیټوفیټیک جنریشن جوړیږي د ګیمیټوفیټیک جنریشن نه سپوروفیټیک جنریشن چې دا جوړیږي دا څه دی دا تاسو پیژنئ ویاڅ ساده دا ډوړه جنریشن چې کوم یو دی نو دا په کمارګیزم کې کیږي پلانټس ایل جی ان پنجای د سکیورز د پاره جوړ دی ساده اول به موږ راشو سپوروفایټ یا سپوروفیټیک جنریشن د دې نوم نه پته لګي سپوروفایټ د سپور مطلب د سپور او د پایټ مطلب د پلانټس یعنی هغه پلانټ چې هغه سپور پیدا کوي سپورز هغه پیدا کوي نو دغه بوټ تم غوایو سپوروفایټس یا موږ وایو چې بری کم جنریشن کیږي سپوروفیټیک جنریشن چې هغه کیږي چې کم سپورز پیدا کیږي د ساتي چې هغه لپاره موږ یو سیمبل استعمالو چې هغه ته ویل کیږي 2n نو 2n مطلب څه دی 2n مطلب د ډایپلانټ د دې خبر مطلب څه دی چې داسې بوټه داسې سپور چې پای کې ډبل نمبر اف سیټ اف کروموسوم موجود دي هغه ته موږ غوایو ډایپلانټ کوم سپور چې بلیګی پیدا کیږي هغه همیشه زوم سره ډایپلوډي باقي به کروموسوم نمبر چې هغه زوم سره دوه سیټه او دا کروموسوم چې دا د چن نازي د یو یو پیرنټ نمبر راځي اوس په دې چې پیرنټس د کم جن نازي دا چې کلمې ګیمیټوفایټ وایو په ګیمیټوفایټ کې نو نه بدل کیږي بلیګی ګیمیټس جوړي باقي زوم سره میل ګیمیټس بل زوم سره فیمیل ګیمیټس نه هغه ګیمیټس زوم سره کله راوځي چې دا نه دا سپور جوړ شي دا جنریشن نه دا سپوروفایټ جنریشن جوړ شي نه ځکه موږ وایو دا سپور زوم سره سي دا ډایپلانټ نمبر کروموسوم باندې کې موجود دي چې کله زموږ سره سپور جوړ شي نو پاګه زموږ سره یو ډیویژن کې هغه ته موږ سوایو هغه ته موږ میاسیس وایو یا موږ وایو چې میاټک ډیویژن چې هغه باندې کې چې کله میاټک ډیویژن باندې کېږي نو دې په است موږ اسیکسوال موډ اف ریپروډکشن وایو دې ته اسیکسوال موډ اف ریپروډکشن څه کوي چې باندې کې زموږ سره سپور دی هغه ډیوایډ کېږي کپدې کې زوم سره ګیمیټس وي نو بیا موږ وی چې دا زوم سره سیکس فور ریپروډکشن دی خو په دې کې زوم سره سپورز دی بای کې ډیویژن کیږي نو څه کو ته موږ وایو ای سیکسوال موډ اف ریپروډکشن خو چې موږ کې ګیو رایز ټو نیو سپور خو چې کله کې دا ډیویژن کیږي نو دا سپور دا بیا موږ سره وایو میو سپور میو سپور څه کوي چې په دې سپور کې میاسیس کیږي دا میو د میاسیس نو ته سپور دا سپور په خپل شو نو میو سپور وځ دا کې میو سپور چې دی نو میو سپور هاز هاف لایف سټرکچر چې کله به میاسیس وشو نو په دې کې چې کوم ډایپلایډ نمبر اف کروموسوم دی هغه به بدل شي ان ته لکه دا زموږ سره یو سپور دی په دې کې دلته کې زموږ سره سو شو میاسیس وشو او چې کله به میاسیس وشو نو دا زموږ سره کنورت شو ستا هاپلایډ ته دا زموږ سره ډایپلایډ نو دا زموږ سره کنورت شي ستا هاپلایډ ته دا به کنورت شي ان چې کله هاپلایډ ته کنورت شي نو ګرو انټو هاپلایډ ګیمیټوفایټ نو دا دې نو زموږ سره هاپلایډ ګیمیټوفایټ چې دا زموږ سره جوړیږي haploid gametophyte se kar ki da us mein badi gametophyte generation bhi hua aur the sporophyte ya sporophytic generation kar sare da ye function sare produce spore da this sporophyte generation da kar chida spores pida kai da ven ilawa spores form gametophyte da this spore na zum sar gametophyte pida ki gametes se judi ye zum sar male gametes si bal zum sar female gametes si da to us mein wa ki us raje gametophyte gametophyte zum sar shuru ki ki da spore na da spore zum sar se haploid پدې کې سپور زوم سره ډایپلایډ او پدې کې میاسیس شو هاپلایډ سپور زوم سره پیدا کو واس چې کله د ګیمیټوفایټ زوم سره شروع کیږي نو دا به د هاپلایډ سټراکچر د هاپلایډ سپور نو شروع کیږي دا به زوم سره هاپلایډ دی پدې کې به زوم سره سکی کی مایټاټیک ډیویژن مو شي پدې کې به زوم سره مایټاسیس شي او چې کله به مایټاسیس کیږي د دې خبرې مطلب دا دی چې دا زوم سره هاپلایډ نمبر کروموسوم چې دی هغه زوم سره پریزنت کوي یا موږ ویلې شو چې دا بوټي چې دی دا زوم سره هاپلایډ ملټی سولر پام دی ځکه چې پدې کې 1 سیټ اپ کروموسوم زګه چې شروعاتي ځان شو دي د هاپلایډ سپور نه زګم غوایو چې په دې کې ون سیټ اپ کروموسوم دی و درې پنځه ځای د دې موږ سیکس فول پیج وایو سیکس فول پیج و موږ څه کوایو ګیمیټوفایټ زګه چې بلی کې ګیمیټس جوړیږي ډیولپ سیکس ارګن په دې کې موږ سیکس ارګن جوړیږي ان دې ریډیو مرچ کو نه دا چې موږ ورستو وایو فارم ډاپلایډ زګوټ دا به موږ سره زګوټ جوړیږي زګه چې موږ سره میل او فیمیل ګیمیټ رايوز شي
ناخذوم سره ډابلډ زایګوټ کې بزوم سره جوړ کی ډبل سیټ اپ کروموسوم هغه دغه زایګوټ کې بزوم سره صحیح پدې کې بزوم سره ډبل سیټ اپ کروموسوم چې دی هغه بزوم سره موجود دی وستاسو مکی کار سره ستاسو کار دا دی چې تاسو دا وګورئ ما وې چې دا باڼا جنریشن زوم سره په پلانټ سیل کې پنځه کې کیږي خو تاسو دا وګورئ چې سپوروفایټس اونلی اینډ اونلی بکم ګټو کې کیږي او گیمٹوفائٹ اونلی اینڈ اونلی بکم ګټو کې کیږي دا ستاسو لپاره ایم سی کیوز دی مطلب کمنټ تو وای نه سان دی په دې پس انشاء الله جنرال کریکٹرز اپ پارٹس په تو شروع کوم. تھینک یو ډیر.